د کہانی شروعات د یو سړي نه کیږي چې په صحرا کې روان کسانو ته ټوپک راړبلي او په روان کسانو کې دا غوی نه یو ملګری مړ کی. هغوی ته څنګه دا پته ولګي چې مونږ چا ولیدو نو په منډه شي چې د دوی دا منډې دله نور هم مزه ورکي او د یو نفس بل په ډز راغورځي او چې کله نیم مړه کی نو خپل نیم سګرټ راباخلي او په مطمئن زړه باندې ټوپې واچوي چې لکه هډو سونه شو. دا ټول منظر د هغه مړو بچو ملګرو کته چې په خپل سترګو یقین نه کېده. دا ټول د نور ملکونو کسانو کم چې امریکای ته دوړېدو په کوشش کې روان دی پوه شي چې مخکې تک خپل ځان په خپل وجل دي او په شا روان شي او چې څنګه د سړي خپل ګاډي ته د خطو والی نو سپی ویني چې هغه غپیږي لګیا دی. په دې سر دې ټوپک راواخلي او چې څنګه په دوربین کې نظر واچي نو هغوی د نظر غیب شي. په دې سره دې ډیر سخت خپه شي او په خپل ګاډي کې روان شي. د دې سړي نوم وایډو او نسل تر نسله د میکسیکو د خاندان او د امریکای بارډر سره بلند پاتې کېده. د هغه خلکو نه سخت نفرت څوک چې په غیر قانوني طریقې سره په امریکا کې داخليدل. د خیالو چې دوی د امریکایانو نه نوکری اخلي او د سره په امریکا کې ورته واره بیروزګاری سیوا کیږي. سروز مخ کې د پولیس ته د غیر قانوني کسانو دراتک په باره کې شکایت وکړ خو هغوی د په خبره باندې خوږ ونه ګرو موږ سره دومره وسایل نشته چې موږ اوس په بارډرو گشتونه ولګو. دا خبره د زړه مات کی او سروز پس د ښکار په علاقه کې داخل شي. دغلته کې دته د غیر ملکیانو نه غورځېدل یو کپړه ملو شي چې د خپل سپی ته بوی کی او هغه د هغوی د لارې خواله بوسي چې دغلته د خپل طریقې مطابق خپل ټوپه او سیګریټ کېږدي او په هغوی شروع واچي او په لږ ساعت کې د زندګو نه خلاص کی. د داسې خوی مالکو چې په دې هر څه کې به ورته خوشحالي ملاوېده. د هر څه نه پس دې چې کله د خپل کارنامې جشن مناوخي نو د سپي په غپا پوه شي چې په دوربین کې د نور څه کسان ښکاره شي چې کم د دپاره نوي ښکارو. هغوی دومره یریدلي چې په ګرما ګرمۍ کې د خپل ځان د بچ کولو دپاره مسلسل منډې وخي چې شاته ورپسې دی را رواني. د سپي هم د سره یو شان منډې وخي چې په دې کې د یو کس ته بیګ پروزي او چې څنګه هغه ورپسې راستون شي نو سپي ته پام شي چې د یره د لاسه راپروزي او بیا په منډه شي. خو سپي اوس دومره لنډ شوی و چې د منډې هیڅ فایده نه وپاتې او په چک سره یې ښکته راوغورځي. د چې کله ملګری وویني نو ته پسې جینۍ راستنه شي خو بل ملګری ورته پرېږ نه دی ویتلې ونې شوي را منډه کا او د دې د وړاندې هغه سپی ورله په مری لګیا شي او د دې ټول منظر مالک مزې اخلي او سپی د یو کار د مکمل کولو نه پس په بل پسې روان شي چې دوی ته نه په غر کې داخل شي او هر یو کس خپل ځان د بچ کولو په کوشش کې لګیا شي. دوی ته په دغه ځای کې به ونه ښکاره شي چې په تادې سره بره وخیږي په دې سوچ چې سپی ونې ته نشي راختي خو دوی ته را پته نه وه چې بره د ختو دپاره بله لار هم موجوده ده او سپی ورپسې روان شي. په دې کې مالک د هغوی په لاره باندې په ونه وخیږي او بره نه ټوپک په لاس خوشا نظر واچي خو څوک ونه ویني ولې چې هغوی د مرګ ګیرې داسې اغوستي چې ودرېږي نه او چې کله لاره ختمه شي نو مرګ ته غاړه دی ښودو په ځای باندې یو پکې ګټې ته ټوپ کی چې نور ملګري یې هم دغه شانو کې او چې کله د موټا هلک نمبر راشي نو هغه یریږي خو چې څنګه سپي وویني نو په یو روان ټوپ سره ګټې له راشي خو ملګری را قابو کی او دله تسلي ورکول شروع کی. خو هغه ظالم دوی ته ګوري او موټا وولي چې په څه سره دې پوهه نشي خو چې څنګه ګټه په ګولۍ ولګي نو دی مخ په وړاندې تلل شروع کی. په مزل کې دوی د غرونو منځ له راورسي او هغه هم دوی پسې په ګاډي کې راورسي چې د احتیاط دپاره نقشه راواخلي ولې چې دی په فوج کې پاتې شوی و دا عادت یې زوړو. د خپل اصولو مطابق هغوی پسې خپل سپی شاته ولګوي او په خپله باندې په ګاډي کې د هغوی مخې ته ورتلل شروع کړي. دوی اوس صرف درې کسان پاتې چې په تلو کې د یوې وچې ولې خواله ورسي او چاق رواني خو دا ورته پته نه چې څومره چاق روان یو هغومره خپل مرګ له ورلنډېږو. په دې کې هغه د نقشې مطابق د دوی مخې له راورسي خو چې دوی ونه ویني نو نقشه روباسي چې چېرته په غلطه لار باندې خو رانلم. دوی چې څنګه د هغه ګاډي وویني نو شاته د تلو فیصله وکړي خو دا منصوبې ناکامه شي او سپي ته یې پام شي چې ملګری د مزغو نه کار واخلي او غر ته وخیږي او همدغسې دوی په غر کې سفر شروع کړي. په دې کې قاتل هم راورسي او دا غر دومره خطرناکي چې سپي پې هم مزل نشو کولی او مالک یې پخپله په ختو شروع شي چې د دوی نه یو ملګری شاته پاتې شي او قاتل له په ګوتو ورشي خو د ډز نه مخکې د لاس سره ګټه روزي او د ډز نه مخکې هغه لاندې پرېوځي او په دې سره دوی دوه کسان پاتې شي چې په مزل کې دوی د دمې فیصله وکړي. بل خوا د دوی په زخمي ملګري کې لا لږه ډېره ساه پاتې چې د غریب په قلار مرګ هم نصیب نشي او سپي ورپسې ور روان شي چې چغې یې دوی بره واوري. په دې سره قاتل ښکته راشي چې سپي اخوا کړي او د نه د ملګرو په باره کې تپوس وکړي خو دوی ورته څه ونه وایي او په ډز ورلګاته ختمه
کې د ملګری په غار کې پټ ناستي او قاتل په دې سوچ کې لګي چې اخر دوی په کمه لاړل خو په بدقسمتۍ سره د په بیک کې کرونا आवाजونه شروع کی چې دې پتا دې سره بار کیو زر زر بند کی په دې سره د سړیو د سپی د دوانو شکر پیدا شي خو واز دومره نو او خبره نظر انداز کی هغه د غزل روان شو چې کله د دوی د ملګری لاش ته پام شي نو زړه مات شي او په دې سره دوی پورټال لخ روان شي د مخامې په وخت کې بیلا د توای زه خو په نزل باندې دلته راغلیوم زما جون خټیک ټاکو خو بیا سمګلرانو زموږ په کډي قبضه واچوله او مور او پلار سره می دا غم را پیدا شو چې سينو هغوی ماته سونه وای او زه تاسو سره را روانه کړم هغوی ته پته نه پا چې دا مونږ د مرګ په خوله کې وردن نکړه دې پورې دو سره د کولی د سترګو نوخ کې روان نشي او خپل قصه ورته شروع کی زه خو بلاول په امریکا کې اوسېدم د خپل زوی او خزي سره خو په بدقسمتۍ سره یو ورځ پولیس په ما باندې د دروغ الزام لګو چې د مونږ لګاډې وهلې دي چې په نتیجه کې دوی زه په جیل کې واچولم او د هر څه د ختمولو نه پس زه خپل ملک ته واپس رالېږلم اوس زه صرف د خپلې ښځې او زوی سره د ملاوېدو دپاره ځم او د دې دپاره ما غیر قانوني لارې اختیار کا اوس حالات داسې جوړ دي چې زما خو زړه درزېږي او دا کلونه زما د زوی د لاس نښه ده بل خوا دغه قاتل چرته هم نه وتلی ولې چې د هغه کور نو په دغه ځای کې به اوسېده هغه د خپل سپي سره شراب بوتل په لاس اور نه د مزو اخیستو دپاره ناست دي د ده ښځه مړه شوې وه او دی د هغې غم لیونی کړی و او شپه ورځ به د هغې په یادونو کې پروت و او د غم نه ډک زړه به د سپي دړواندې ته شو په سبا باندې په مزل کې دوی قاتل وویني چې د څه د وجې دا کینی او په دې د پاسه مار تیر شي خو څه ورته نه وایي په دې سره د ذهن ته یو ترکیب راشي دا کولی ته وایي وی که چېرې موږ د ده نه ځان خلاصول غواړو نو لاول به د ده دغه سپي ختمول غواړي وي ته ماله د زوی د لاس څخه ګوډاګۍ راکړه کیدای شي زما دا لوبه کار وکړي بل طرف ته قاتل لګیا وي خپل سامان راټولوي او سپی د لمر نه مزې یخلي چې ناڅاپه څه پسې په منډه شي د دې په لیدو سره د خپل ټوپک راواخلي او شاته ورپسې روان شي دا ټول منظر بیل او کولی ګوري چې دوی دواړه د هغوی په چال کې راګیرېږي سپی ډېر زر دغه آوازونو والا کلونه را معلومه کړي چې ماران ترې نه ته ووي او بیا څه پسې په منډه شي چې د قاتل هغې دواړو ته دوباره پام شي او چې څنګه په دوی د ډز کولو والي نو مار ترې نه نشانه خطا کړي او بیا یې په ډز باندې ټوټې کړي د دې نه پس د خپل ګاډي ته پام شي چې هغه دواړه د کلا وهلو په کوششونه کې لګیا وي چې په دې کې سپی خواله ورسي خو دې نه مخکې چې هغه پرې رامخکې شوی و دوی ځان ته ګاډي کولو کی او پتا دې سره پکې داخل شي قاتل د برن را په منډه شوی خو داغه تر رسیدو نه مخکې کولی په سیخ باندې سٹارټ او زر زر دوانه دغه ځای نه ځان وباسي چې د سپي اخر خپې ستړي شي او ودرېږي د دې دوانو د خوشحالۍ نه خوله نه راټولېږي خو دا خوشحالي د ډېر وخته پورې پاتې نشي او بیله په ډز باندې په لاس ولګي چې څه د وجې د ګاډي توله ګډه وډه شي او ګاډي ووړي کولی په ډېره مشکله باندې بیله د ګاډي نه روباسي او د ګاډي د شاته نه دوانه پناه واخلي په دې کې قاتل او سپی په منډو کې د ګاډي خواله راورسي خو جیبه خبره دا وي چې هغوی ورته ملو نشي ولې چې هغوی د صحرا په ځنګل کې داخل شوي چې کولی ناست یو د خپل ایمرجنسي د ډبي نه پټۍ روباسي او بیله یې په زخم ولګوي او هغې له د دې تسلۍ ورکولو نه پس چې هغوی زه په ځان پسې لګوم په منډه باندې لاړ شي او په دې کې قاتل د وینې په خاپونو پسې دوی پسې راشي چې کولی د غر د پاسه ودرېږي او د اور په تمانچه باندې ډز وکړي چې پس سره د قاتل ځان ته پام کړي او هغه پې ډز وکړي خو دی بچ او چې کله پوه شي چې راپسې شو نو په منډه باندې په غنو کې ور داخل شي چې په تادې سره په تمانچه کې بله د اور ګولۍ ور واچي او چې کله سپی د خوړلو والی نو دی ورلا هم په هغې خوله کې اور ور واچي او ایره یېږي دی دغه ما قاتل چغې شروع کړي او په دې سره د هغه نفرت په دښمنۍ کې بدل شي دی جاړي او کولی د دې موقع نه د فایدې په اخیستو سره په مزل کې د سړک خواله ځان ورسوي چې دته یو ګاډی ښکاره شي او په منډه شي چې دی راپروزي او قاتل پې ډز وکړي خو دا ځل بیا دی بچي او په منډو کې د هغه د نظره غیب شي کولی د دې هر څه نه دومره تنګ راشي چې په ژړا شي خو همت ونه بیلي او د یو کمر خواله ورسي چې قاتل ورپسې شاتي او دې ته کله په یو ځای کې پناه اخلي او کله په بل ځای کې او چې کله قاتل ښه ستړی شي او د دغه ځای نه تلو والی نو دی پې ورپاسي او ځان سره یې ښکته وغورځوي چې دواړه په کانټو ښکته وغورځېږي او د قاتل خپه ماته شي او دواړه په ټوپک پسې روان شي خو د زخمي خپې د وجې کولی ترې نه مخکې شي او ټوپک راواخلي چې قاتل دی د ځان دپاره مافیانې غواړي خو هغه دومره همدلي چې مړی نه کړي او همدغه شان ترې روان شي چې دی د بیله خواله ورشي او د بېهوشۍ د وجې راپشایه کړي او په مزل کې د اوبو خواله راشي تاسو ته دا نانۍ کهاني څنګه ولګېده ما ته خپله قیمتي رایې په کمنټ کې ضرور راکړئ ملاویږو به په یو نوي ویډیو سره ما له راکړئ اجازت بای بای